تازه خبر طالبانو پاکستانی افسران تښتولي. د طالبانو لخوا یرغمل شوی او پاکستانی امنیتي چارواکو مرسته غوښتي. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي؟ دا پاکستانی افسران په کوم ځای کې طالبانو تښتولي، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. د پاکستان په خیبر پښتونخوا کې وسلوالو د پنجشنبې په ورځ د پاوز د یو ډګرمن ویډیو خپره کړه چې رغمل شوی او د مرستې غوښتنه کوي. په دغه ویډیو کې د پاکستان د پاوز له ډګرمن خالد امیر سره د هغه یو ورور چې د امنیتي ځواکونو لوړ پوړی ملکي چارواکی دی هم ښکاري. د پاوز دغه ډګرمن په ډېره اسماعیل خان کې د خپل پلار جنازې ته تللی و چې د چهارشنبې په ماښام له خپل دوو ورونو او یو وراره سره د وسلوالو لخوا وتښتول شو. د تحریک طالبان پاکستان ډلې د دغو کسانو د تښتولو مسؤلیت اخیستلی، خو تر اوسه یې خپلې غوښتنې نه دي په ډاګه کړي. د 15 ثانیو په دغه ویډیو کې ډګرمن خالد امیر ویلي، موږ روغ جوړ یو او د پاکستان په یوه لیرې پرتې سیمه کې چې پاکستاني حکومت ورباندې کنټرول نه لري د طالبانو په ولکه کې یو. موږ له حکومت او لوړ پوړو چارواکو څخه غوښتنه کوو چې زموږ د ازادۍ لپاره ژر تر ژره د طالبانو غوښتنې ومني. خالد امیر په دې ویډیو کې نور وضاحت نه دی ورکړی. د دغه ډګرمن برمته شوي ورور آصف امیر چې د پولیسو مرستیال کمیشنر دی، په ویډیو کې له خپلو خپلوانو غوښتي چې پر پاکستانی چارواکو فشار راوړي چې د دوی د خوشې کولو لپاره هڅه وکړي. د دو نورو یرغمل شویو کسانو په اړه سمدستي معلومات نه دي خپاره شوي. د تحریک طالبان پاکستان سرچینو ادعا کړې چې د هغو ملکي خلکو ویډیوګانې نه خپروي چې د حکومت، پولیسو او پوځ سره تړاو نه لري. پاکستانی طالبان د افغانستان پولې ته څیرمه په ډېره اسماعیل خان او د خیبر پښتونخوا ایالت په نورو سیمو کې وخت په وخت پر امنیتي ځواکونو او حکومتي هدفونو باندې د خراب او ترپ بریدونه کوي. پاکستان تحریک طالبان پاکستان نړیواله ترهګره ډله بولي او په دې باور دی چې دا ډله په افغانستان کې د طالبانو د حکومت په ملاتړ پټنځایونه لري او له هغه ځای څخه په پاکستان کې بریدونه کوي. په وروستیو میاشتو کې په دغو بریدونو کې د امنیتي مسؤلینو په ګډون په سلګونو پاکستانیان وژل شوي چې له کبله د کابل سره د اسلام آباد اړیکې خړې پړې شوي دي.